او میاشت رمضان در وری کی رحمتنا پکې یو پا او یا باندی دی گور سوابونا پکی یو پا او یا باندی دی گور سوابونا پکی میاشت رمضان در وری کی رحمتنا پکی یو پا او یا باندی دی گور سوابونا پکی یو پا او یا باندی دی گور سوابونا پکی او نفل قبلی گی پندی میاش کی برابر پا پرزو نفل قبلی گی پندی میاش کی برابر پا پرزو نفل قبلی گی پندی میاش کی برابر پا پرزو کوا کوا مسلم دیر کوا نفلونا پکی یو پا او یا باندی دی گور سوابونا پکی یو پا او یا باندی دی گور سوابونا پکی میاش دا رمضان درا وری گی رحمتونا پکی یو پا او یا باندی دی گور سوابونا پکی یو پا او یا باندی دی گور سوابونا پکی دا خغم یاش دا چی پا دی کی نازل شوی قرآن دا خغم یاش دا چی پا دی کی نازل شوی قرآن دا خغم یاش دا چی پا دی کی نازل شوی قرآن دا دی فید دا دا قرآن که وقت تمنا پکې یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکې یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکې میاشت رمضان در وری کی رحمتنا پکې یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکې یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکې کوغړې دا چې در نه در کړی الله ډېر اجرونا کوغړې دا چې در نه در کړی الله ډېر اجرونا کوغړې دا چې در نه در کړی الله ډېر اجرونا ورکا وډېر صادق کړه خیرات نا پکې یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکې یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکې میاشت رمضان در وری کی رحمتنا پکې یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکې یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکې پس وخت اورس کې د محشر بد امداد کی رب پس وخت اورس کې د محشر بد امداد کی رب پس وخت اورس کې د محشر بد امداد کی رب د خوار غریب سار ډیر کړه امداد نا پکې یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکې یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکې میاشت رمضان در وری کی رحمتنا پکې یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکې یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکې واړه درب نه پدی میاش کی سچ غواړ غواړ واړه درب نه سچ غواړ پدی میاش کی غواړ واړه درب نه سچ غواړ پدی میاش کی غواړ د دعاګانو قبل دوشت دی وختونه پکه یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکه یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکه میاش د رمضان درا وری ګی رحمتنا پکه یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکې یو پا او یا باندې دی ګور ثوابنا پکې لیلۃ القدر یو شپه دا اخیری لسکه لیلۃ القدر یو شپه دا اخیری لسکه لیلۃ القدر یو شپه دا اخیری لسکه وکړه یقین د زور میاشتو دی اجرنا پکې
یو پا اویا باندی دی گور سوابونا پکی یو پا اویا باندی دی گور سوابونا پکی میاشت رمضان در آوری گی رحمتونا پکی یو پا اویا باندی دی گور سوابونا پکی یو پا اویا باندی دی گور سوابونا پکی کم مسلمان چی رو جماعتی رو جدار تورکلی کم مسلمان چی رو جماعتی رو جدار تورکلی کم مسلمان چی رو جماعتی رو جدار تورکلی ورکوی اجر رب دا غرونو مقدارونا پکی یو پا اویا باندی دی گور سوابونا پکی یو پا اویا باندی دی گور سوابونا پکی میاشت رمضان در آوری گی رحمتونا پکی یو پا اویا باندی دی گور سوابونا پکی یو پا اویا باندی دی گور سوابونا پکی اید دنیا عبدالوهاب یو مقدا جن کے اید دنیا عبدالوهاب یو مقدا جن کے اید دنیا عبدالوهاب یو مقدا جن کے رونے کلش پی پا عبادت مکل خوب نا پکی یو پا اویا باندی دی گور سوابونا پکی یو پا اویا باندی دی گور سوابونا پکی میاشت رمضان در آوری گی رحمتونا پکی یو پا اویا باندی دی گور سوابونا پکی یو پا اویا باندی دی گور سوابونا پکی